امر بالمعروف مسلم نهي لمنكر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا امر بالمعروف مسلم نهي لمنكر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا تخو مسلماني باید وکړي په قران عمل تخو مسلماني باید وکړي په قران عمل فقا احاديث د الله په فرمان عمل فقا احاديث د الله په فرمان عمل الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد دا محمدی ارشادات خبرونه دا چې تاسو په کې د مشکات المصابيح درس اوري دا درس وړاندې کوونکې عبید الله روداتی په مشکات المصابيح کې کتاب الصلات دی په کتاب الصلات کې دا باب او باب صلات السفر اوس دا باب په اعتبار باندې دا اوم روایت دی په دې باب کې دا اوم روایت دی حدیث دی د عبد الله بن عباس رضی الله تعالی عنهما وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجمع بين الظهر والعصر إذا كان على ظهر سير نبي صلى الله عليه وسلم يوزي والي كود مصبخين ومازيگر منسكي كلبا چدا پا سفر باندي وو على ظهر سير كلبا چدا سفر پا شاوين سفر باندي وو روان بو ويجمع بين المغرب والعشاء او يوزي والي بكود ما خام ودما خستن ترمنزم رواه البخاري او دا حدیث امام بخاری رحمه الله راوړې دي په دې حدیث کې د سفر متعلق یو بل مسله بیانېږي لکه څنګه چې په سفر کې مخکې احادیثو کې آسانتیا تیرې شولې چې قصر کول او سنت نشته دی ماسوا د سحر د سنتونه او ماسوا د وترونه دلته اوس په سفر کې یو بل آسانتیا ده چې جمع بین الصلاتین دو منځونه په یو ځای باندې کول د ماسپخین او مازیګر منځونه او د ماخام او د ماخستان منځونه په یو ځای باندې کول او دا جمع صرف نقل د پدوت به منځونه کې ماسپخین مازیګر یو ځای کول ماخام ماخستان یو ځای کول مازیګر او ماخام نشي یو ځای کول ځکه د منځ کې مکروه وخت دی او سحر منځ به مستقل بیل کول شي هغه سره هم کمی منځ نه یو ځای کیږي او دا نشي یو ځای کول سحر هم بیل کول شي او ماخام د مازیګر سره نشي یو ځای کول به دا جمع بین صلاتین دا په دوه قسمه ده یو دا سنت عمل دی په عرفات او مزدلفه کې چې دې ته من مناسک الحج ویل کېږي دا د حج په افعالو کې ورداخل عمل دی هلته د حج په ایام او د حج په ورځو کې مسافر خلک یي او که د علاقې مقیم خلک یي عرفات کې به جمع بین صلاتین کې ماسپخین او مازیګر به یو ځای کوي مزدلفه کې به جمع بین صلاتین کې ماخام ماخستن به یو ځای کوي هلته سفر ضرور نه دی بلکې دا د حج د مناسک او د حج د افعالونه یو عمل دی که مسافر هم دا کار به کوي او که مقیم هم به کوي تقریبا دا د اکثر امت اتفاقي مسله ده تقریبا اتفاقي ده نو هلته خو سنت ته د عمل او په دې نورو ځایونو کې جمع بین الصلاتین کول لکه په سفر کې لکه د باران د وجې نه لکه د مرض د وجې نه نو په دې ځایونو کې جمع بین الصلاتین دا رخصت دی رخصت خو څوک بیل بیل کوي هم صحیح ده او که څوک یو ځای مونځ کوي نو کولی شي عرفات او مزدلفه کې دا قانون دی چې بیل بیل منځونه کول خلاف سنت عمل دی ماسپخین بیل کول مازیګر بیل کول دا خلاف سنت عمل دی همدارنګه مزدلفه کې ماخام بیل او ماخستن بیل دا د سنت خلاف عمل دی لیکن په سفر کې په مرض کې په باران کې په دې ځایونو کې که څوک او ماسپخین په خپل وخت او مازیګر په خپل وخت کوي اس پروا نه کوي او که څوک دواړه منځونه یو ځای کوي ام کولی شي او د الله پر رسخت باندې عمل کول پکار دي ځکه دا رسخت دي او په دې باندې عمل کول باندې الله خوشاليږي مسند احمد کی روایت ته مجموع زوائد کې مدیش نبی علیه السلام فرمایي ان الله يحب ان تؤتى رخصه الله خوخی چراته کوکړی شي پر رسختونو یعنی پر رسخت باندې عمل کول باندې الله خوشاليږي کما يكره ان تؤتى معصيته لکه څنګه چې بدګنی چراته وکړی شي په ګناهونو خپه کیږي او پر رسخت عمل کول باندې الله خوشحالیږي
عمدارنګ باز احادیث کده هغه انسان بدی راغلی ده کوم انسان چې د الله رسختونه نه قبلی الله وته رسخت ورکړی دی او دا په عمل نه کوي. مسند احمد کی روایت ته مجموع زوائد کیم من لم يقبل رخصت الله کان علیه من الاثم مثل جبال عرفه. سوچ دا الله رسخت نه قبلی په دې بدومره ګناوی لکه د عرفات د غرونو په اندازه باندې. نو معلومیږي دا چې په سفرونو کې په دې رسختونو کې په رسخت باندې عمل کول پکار دي. دا خو د مسالې یو حیثیت چې مونږ ویو. اوس په دې مسله کې اختلاف جمع بین صلاتین په سفر کې او یا په نور لکه مرض لکه باران دا یو اختلافي مسله ده. ابن حزم رحمه الله رایه دا ده چې جمع بین صلاتین جمع تاخیر جایز ده او جمع تقدیم ناجایز ده. یعنی داسې نشو کولی چې ماسپخین او مازدیګر دواړه په ماسپخین کې وکړي او ماښام او ماخوستن دواړه په ماښام کې وکړي. داسې نشو کولی ځکه وایي دا د وخت نه مخکې لمونځ کول دي. لیکن تاخیر کولی شي چې ماسپخین مازدیګر دواړه په مازدیګر کې وکړي او ماښام ماخوستن دواړه په ماخوستن کې وکړي. دا صورت جایز دی. دا قول د ابن حزم رحمه الله دی. هغه رایه ده او دقس یو قول د امام مالک رحمه الله او د احمد ابن حنبل رحمه الله نه نقل دی او دوی سره په دې باب کې بعضې دلایل شته دي. هغه دلایل باندې دوی استدلال کوي چې کومو دلایلو کې جمع تاخیر ذکر ده او تقدیم پکې ذکر نه ده. کومو دلایلو نه چې دا معلومیږي چې ماسپخین او مازدیګر مازدیګر کې کول پکار دي. نبی علیه السلام به کول ماښام ماخوستن به ماخوستن کې کول لکه وروسته به راشي. وروسته دا روایتونه انشاءالله روان دي چې د هغې نه جمع تاخیر معلومیږي. لیکن په مجموعه روایتونو ته مونږ سوچ وکړو نظر ورته وکړو نو په نورو روایتونو کې جمع تقدیم هم شته لکه څنګه چې جمع تاخیر په دغې روایتونو کې شته جمع تقدیم هم پکې شته. دویم قول ده په دې کې د امام مالک رحمه الله. امام مالک رحمه الله نه نقل دي چې دا جمع بین الصلاتین د هغه چا پورې خاص دی چې دا په سفر باندې روان وي هغې باندې تعدي اذا جد به السير و اذا كان على ظهر السير. یو انسان په یو ځای کې دمه کوي مسافر دی او ډېره بیړه پې نه شته نو بیا به جمع بین الصلاتین نه کوي. بیا به هر یو مونځ په خپل خپل وخت باندې کوي او کله که په ډېره بیړه وه نو بیا به دواړه مونځونه په یو ځای باندې کوي. او دا استدلال کوي په هغه روایتونو کومو روایتونو کې چې د ظهر السير ټکی راغلی دی على ظهر السير او اذا كان اذا جد به السير کومو روایتونو کې چې دا الفاظ راغلي دي په دې باندې استدلال کوي. مذهب د احناف او علماو دا دی چې هغوی وایي جمع بین الصلاتین کې چې کومه جمع ذکر ده نو دا جمع سوري ده جمع حقیقي نه ده. نو هغوی د جمع سوري قایل دي او د جمع حقیقي قایل نه دي. جمع سوري دي ته ویلی کیږي چې داسې طریقه باندې جمع وشي چې په صورت کې جمع معلومیږي او حقیقت کې جمع نه وي. مثلا د ماسپخین او مازدیګر منځ کې جمع کول غواړي ماسپخین به راروسته کې د ماسپخین په آخر وخت کې به وکړي خو د ماسپخین نه به نه وباسي. مازدیګر به رامخکې کې د مازدیګر په اول وخت کې به وکړي خو د مازدیګر نه به نه رامخکې کوي. نو ماسپخین په خپل وخت کې وشو خو آخر کې او مازدیګر په خپل وخت کې وشو خو اول کې. نو دواړه منځونه ظاهرا یو بل ته څه ناڅه رانږدې شول خو لیکن حقیقت کې ماسپخین په ماسپخین کې شوې ده او مازدیګر په مازدیګر کې. او دې ته ویل کېږي جمع سوري. نو احناف علما چې دي هغوی جمع سوري مني په دې سفر کې په دې مرض کې په دې باران کې او حقیقي نه مني. عرفات او مزدلفه کې جمع حقیقي مني خو لیکن دې نورو ځایونو کې نه مني. او دوی بعضې دلایل هم پیش کوي. دې علماو سره یو دلیل دا دی چې نبی صلی الله علیه وسلم مستحاضه زنانه ته همدغه امر کړی و لکه حدیث دی د حمله بنت جحش رضی الله عنها چې نبی علیه السلام هغې ته فرمایلي وإن قضيت على أن تؤخرين الظهر وتعجلين العصر كستا وسكيجي أو طاقت لدي چې ماسبخین رستکی أو مازیګر رامخکی کی فتختصلين أو غسل وکی وتجمعين بين الصلاتين أو دوار منزونه یوزی کی نو دا کار کوا. نو ګوره مستحاضی د دې ویل کستا وسکیږي چې ماسبخین را رستکی او مازیګر رامخکی کی نو بس وکړه دا کار. دوی مدد چې دوی وایي چې جمع بین الصلاتین په یو وخت کې دواړه منځونه کول دا د آیات خلاف عمل دی. آیات کې الله فرمایلی چې ان الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا منځ په ایمان والو باندې لازم شوی دی موقوتا وخت په وخت باندې وقت. نو یو منځ په بل وخت کې کول دا وجه د آیات خلاف دی. هر منځ الله په خپل وخت باندې فرض کړی دی. درې ماده ده چې د فضایل اعمال کې یو حدیث د زکریا سیب راوړی دی. اغه فرمایي چې نبی عليه السلام فرمایلی دي
من جمع بين الصلاتين من غير عذر فقد أتى بابا من أبواب الكبائر. شاچ د دو منظر منسک یو زیواله وک بی عذره فقط اتا بابن دراتک وک په یو دروازه باندې د دروازو د لوی ګنانه لوی ګنا د انسان وکړه. شاچ جمع بین صلاته نو وک به خیر د عذر نه په دې باندې استدلال کوي. لیکن دا دلیل د دوی چې دی په نفس الامر کې ډیر کمزوري دلیل دی. اول وجه خدا د چې د آیات باندې استدلال کول ځکه نه دسی قران کې هم ته الله وقات نه دی بیان کړی. الله مو باندې قران کې موږ فرض کړی دی او دوی ویل دي چې دا کتاب موقوت دی موږ په تاسو لازم دی وخت په وخت باندې. لیکن اوقات قران نه دی بیان کړی موږ ته اوقات سنت بیان کړی دی. نو د سنت تشریع څنګه په عام حالاتو کې معنی په سفر کې به معنی نبی صلی الله علیه وسلم موږ تشریع کړی دا چې ماسپخین موږ په دې وخت کې وکړي د مازیګر موږ په دې وخت کې وکړي او د ماخام په دې او ماخوستن په دې ځکه دا چې آیات کې نه دی راغلی دا په حدیث کې راغلی دی. نو په عام اوقاتو کې چې موږ د حدیث تشریع منو نو په سفر کې به هم د حدیث تشریع منې. همدغه نبی موږ ته وایي چې کله په سفر کې ناستې نو منځونه په دې وخت کې وکړي. همدا نبی موږ ته وایي چې کله په سفر باندې استې بیا منځونه په دې وخت کې وکړي ځکه خپله یې کړي دي. نو په دواړو حالاتو کې د نبی تشریع دا منل ضرور او فرض دي. دا چې په یو حالت کې د نبی تشریع منې او بل حالت کې نه منې دا خو نیم دین باندې عمل کول دي. افتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض. د اهل کتاب صفات دا چې بعضی قران بعضی کتابی منو بعضی نه منو. دوی مداد چې په سفر کې د مسبخین او مازیګر مسبخین کې کول یا مسبخین او مازیګر مازیګر کې کول به عینه هم دی وخت دی دا بالکل په کتاب موقود باندې عمل کول دي ځکه چې دا د الله نبی مونږ ته ویلي په سفر کې بدقه سی کوي ځکه خپل کړي دي دا غو عمل مونږ د پاره دین دي. نو په سفر کې مسبخین مازیګر مونږ کول هم دغه مسبخین کې دی وخت دی یا په مازیګر کې دواړه وزې کول همدای وخت دی لکه څنګه چې دا علما وایي چې په عرفات کې به دواړه وزې کول شي په مینا کې په مزدلفه کې دواړه وزې کول شي. الته که څوک دا سوال وکړي چې دا تاسو د منځنه په عرفات کې دواړه وزې کوي دا به زه یې کړه په وخت دی. الته دوی احناف هم نه وجدا به وخت دی بلکې احناف هم دا په وخت باندې دي همدای خپل وخت دی. نو په سفر کې هم دا قانون دی چې همدای خپل وخت دی مسبخین مازیګر دواړه مسبخین کې کول یا مسبخین مازیګر دواړه مازیګر کې کول ماخام ماخستان دواړه ماخام کې کول ماخام ماخستان دواړه ماخستان کې کول د خپل وخت دی د سبل وخت نه دی. او هر چی دا روایت ته چې من جمع بین الصلاتین من غیر عذر فقط اتى باب من ابواب الكبائر دا روایت کمزور دی. د کحن شراوی دی ضعیفه ضعیف راوی دی دا او دا سخت ضعیف روایت دی. بلکې ابن جوزی رحمه الله دا په موضوعات کې راوړی دی. امام زهبی وایي چې دا ضعفوه د محدثینو ضعیف کړی دی. عام علما دا روایت کمزور کړی په دې روایت کې استدلال نه دی صحیح. دویمه دا په دې روایت کې داسې راغلی دی من غیر عذر او دلته خو عذر شته دی که چا جمع بین سنتین بې عذره وکړل هغه به بې ګناهګاري. دلته خو عذر دی چې سفر دی یا مرض دی یا باران دی. نو دا حدیث راغستل او دې سره یې لګول دا بالکل غلط استدلال دی. د دې په داسې معنی یي لکه یو څوک چې چا باندې چا ته وایي چې هلکه قصر کول په سفر کې ناروا او بیا هغه دلیل پیش کوي چې هغې نه معلومیږي چې قصر په حضر کې نشته. هلکه په حضر کې نشته قصر په سفر کې خو شته دی. یو څوک راپاسیږي او د سفر د قصر ته حرام وایي په سفر کې قصر کول حرام ګڼي او دلیل دا پیش کوي چې ګور عدل الله نبی په مدینه کې چې کله منځونه کول نو د مسبخین څلور رکاته کړي د مازیګر څلور رکاته کړي نو هلکه مدینه کې خدا مقیم د اقامت دلیل راخلي او دې باندې د سفر حالات ورناکي. نو دا قصدی ذکم دی حدیث کې دا قید دی کنه من غیر عذر بی عذر که چا دا کار وکړي به ګناهګاری. زیتی لا دا چې نبی صلی الله علیه وسلم کله کله بی عذرم جمع بین صلاتین کړي د دې لپاره چې امت په تکلیف کې واقع نشي. صحیح روایت په دې کې د عبد الله بن عباس نبی علیه السلام چې جمع بین صلاتین من غیر سفر ولا مطر ولا مرض او بل حدیث کې من غیر خوف ولا مرض يرم پینوا مرض هم نو سفر وغیرہ هم نو او مدینه کې نبی صلی الله علیه وسلم دوه منځونه په یو ځای باندې وکړل. عبد الله بن عباس چې پښتنه وکړه دا کار ولې وکړ وای دي لپاره چې امت په تکلیف کې واقع نشي. او هر چی هغه روایت د مستحاضی دی په هغه مستدلال نه دی صحیح. هغه نه صرف دا معلومیږي چې مستحاضه خزه جمع سوری کولی شي. مستحاضی بیل حکم دی او د مسافر بیل حکم دی. مستحاضی د پاره جمع سوری ثابت شوا خو دغه روایت دا نفی نه کوي د هغه روایتونو چې هغې کې د مسافر د پاره جمع حقیقي نقل شوې ده یو د بل خورت نه کوي.
فلهذا بدي روايت بان استدلال او دي سر بين نور روايتون دا رد كول ندا كمزور استدلال لي. سلورم قول ده بدي كي دا امامي شافعي رحمه الله، دي امام احمد بن حنبل رحمه الله، دي امام اسحاق بن رهوي، دي امام ابن المنذر، دا قول دي امام مالك رحمه الله لم نقل لي قول دا غدي، دا قول دا اكثر محدثين، دا قول دا اكثر صحابه كرام وتابعين، او دا دير احناف علماء قول دي شاولي والله رحمه الله با حجة الله البالغة كي دا قول غرا كده دي. دي علماء قول دا دي شي جمع بين الصلاتين دا جائز دا كجمع تقديم وي او كجمع تاخير وي، دا جائز دا او رسخت دي. او دا علماء وي چه جمع تقديم و تاخير دوارا ثابت دا، ام جمع تقديم شتا ام جمع تاخير شتا. او كما روايتونه كي جمع سوري راغلي دا اغنى في نكا دا جمع حقيقي، نو جمع سوري دي موي او حقيقي دي موي، بلکه دا جمع سوري خنور پا تقلیب کیا چول شو. جمع بین سوراتين دي دا پارا شاري منگ تا مقرر کردی دا چه منگ باني پا سفر کیا سانتی رش دا چه تا پچا باني دا حکم مقرر کی چه تا علا کم اسبخین با را رستا که اخیری وقت بای که او بے بلک صبر که انتظار چه مازیگر دا خیر چه بغینا بعد مازیگر پاول وقت که دا خوطان نور مشخط کی واچو پا زیاد دی چه تا دی انسان تا سانتی ور کی تا ول نورم سختی ور کلا حرج کی دا واقعی که دا جمع سورن دا دیر خده چه مازبخین پا خپل وقتی وکا و نورزا او مازیګر په خپل وخت وکړه ته ډیر خدای جمع جمع سوري نه زکه دې کې مشقت کم دی په نسبت دا غي چې ته په مسبخین را رستکه مازیګر پر امخ کیږي. مقصد دا دی چې جمع بین الصلاتین حقیقتا دا ثابت عمل دی او یو رخصت دی کسو په عمل کې کولې شي او په عمل کولې الله خوشاليږي نو عمل بهتر شوه. او جمع تقدیم هم دا او جمع تاخير هم دا دواړه نقل دي او دی باب کې دلیل ان شاء الله ډیر دی. اول دلیل په دې باب کې دا دی دي علماء سر اول دليل حديث دي معاذ بن جبل رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم كان نبي صلى الله عليه وسلم چو په غزوه تبوک اذا ارتحل قبل ان تزيغ الشمس او قبل زيغ الشمس قال بشر النبي عليه الصلاه والسلام سفر شروع کو مقد المرض زوالنا المرض لا زي الشوي انه چ کله سفر شروع کو وګوره ورتا اخر الظهر الى ان يجمعها الى العصر ما سبخين بيروست کتر دي چې د مازیګر سر به یوځه فَيُصَلِّيهِمَا جَمِيعًا دواړه به یوځای وکړل. نو ګوره ماسپخین وروسته کړی د مازیګر مانده سره مازیګر کې کړی دی نو دا جمع حقیقه شوله ماسپخین مازیګر دواړه په مازیګر کې شوي دي. واذا ارتحل او کله به چې سفر کوو بعد زیغ الشمس پس د لمر د کږېدلو او د زوال نه عجل العصر الى الظهر نو عجل العصر الى الظهر نو بیړه به وکړه په ماسپخین باندې او مازیګر سره به یوځای کړه مازیګر به رامخ کې کړه عجل العصر په بیړه باندې به وکړه مازیګر مونځ ان مطلب رامخ کې به کړ او مازیګر سره به یوځای کړ فصل الظهر والعصر جميعا ماسپخین او مازیګر دواړه به یوځای وکړل. نو ګوره جمع تقدیم هم شولا جمع تاخير هم شولا ماسپخین وروسته کړي مازیګر سره کړي دي مازیګر مخکې کړي ماسپخین سره کړي دي ثم مسار به سفر شروع روان بشو وکانه اذا ارتحل او کړه بچ نبی عليه السلام سفر شروع کو قبل المغرب مخکې د ماخام نه اخر المغرب ماخام به وروسته کړه حتى يصليها مع العشاء جما خستان سره به وک نګوره ما خام رستکړې ما خستان سره ما خستان کې کړې دي. واذا ارتحل او کله به سفر شروع کو پس ما خام نه عجل العشاء نو ما خستان مونږ به وختي وک په بیړه باندې ان د وخت به وک فصلاها مع المغرب نو ما خام سره به وک. او دا حدیث ګوره صریح دلیل دی. امام ترمذی رحمه الله دا روایت راوړي، امام دارقطنی رحمه الله دا روایت راوړي او صریح دلیل دی په دې باندې چې نبی صلی الله علیه وسلم مکله د زوال د ماسپخین د اخیرادو نه مخکې سفر شروع کو ماسپخین مونځ پرې خې دي مازیګر سره به یو ځای کړي دي او کچرته به د څو وخت سفر شروع کو چې ماسپخین به داخل شوی او ماسپخین او مازیګر دواړه ماسپخین کې کړي دي او به سفر شروع کړي همدا قصې عمل ماخام ماخستان کې کړي دي. او دا صحیح روایت دی. په دې روایت باندې امام ابن قتیبه تفرد کړي دي او امام دی ثقه دی نو صحیح روایت دی. دا دویم دلیل حدیث دی علی رضی الله عنه افرمای کان النبی صلی الله علیه وسلم نبی علیه السلام چو اذا ارتحل کله بچ هغه سفر شروع کو حين تزول الشمس کله بچ المر زایل شو جمع الظهر والعصر مسبخین او مازیګر دواړه به یو ځای کړه نګوره د زوال په وخت کې بچ کله سفر شروع کوي نه زوال به شوی مسبخین او مازیګر دواړه به یو ځای کړه. واذا مد له السير او کله بچ مزل ورته وګد شو نبی علیه السلام ته مزل باور باندې وګدو
اخر الظهر ما سبخين بي رستك وعجل العصر او ما زگر بي رامخك ثم جمع بينهما بي بي منسك ورطي وزيوالي وك اخر الظهر وعجل العصر تدي بدا معنى نيچ جمع سوري کرده ده بلکی نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوار کارونه کرده دي کله ما سبخين رستا کرده ده او کله ما زگر رامخك کرده ده جمع تقدیم شوی ده جمع تاخیر شوی ده دوار تین نقل ده او په هر یو باندې عمل کړی دی کله په تقدیم باندې او کله په تاخیر باندې او دا روایت هم صحیح روایت دی امام دار قطمی راوړی دا روایت حسن روایت دی همدارنګه امام احمد بن حنبل رحمه الله بلکې دا غزوی راوړی عبدالله بن احمد په زیادات مسند کې حسن روایت دی دا دار قطمی په سند کې اگر کې راوی مجهول دی لیکن دا روایت په مختلفو طریقو نقل دی نو دی وجنه رحمة الله وزيكي مويني اللو تاركي مويني دا روايط حسن دي دريم حديث دي علامة وصرا حديث دي عبد الله بن عباس رضي الله عنهما افرمي چه كان في سفرنا نبي صلى الله عليه وسلم بسفر كي و اذا زاغت الشمس وكلبش المرزا يلشو في منزله فقور داغيكي نجمع بين الظهر والعصر ما سبخين وما زيگر دوار با يوزي قرل قبل ان يركب مخي دا سوري دلنا یعنی کله بچ سفر په حالت کې وای نه روانې دل به غوختل کنه په سفر دا معنا د سفر اراده وای واده نبی صلی الله علیه وسلم او دا اراده به وچ روان شي نه په کور کې به ونه جمع بین الظهر والعصر د ماسبخین او مازیګر منځ کې به یو زیوار یو کو ان دواره به ماسبخین کې وکړل قبل ان يركب مخکې دا غي چې سور شي فاذا لم تزغ او کله بچ المرک وکښو یانو دا غي په کور کې سار نو مزل به شروع کو حتا حانت العصر چه مازیگر برا ورسید حین العصر برا غید مازیگر وقت برا غید فجمع بین الظهر والعصر نماز بخیر و مازیگر منسکی با یوزی والی وکا نگور دا روایت صریح دلیل دی که نبی صلی اللہ علیہ وسلم با دست وقت سفر شروع کهو چه ماز بخیر با داخل شوی و پکور کی پی ندوار منزون یوزی کلی دی و بی سفر شروع کرده دی او که با دست حالت که بی سفر شروع کهو چه ماز بخیر با داخل شوی نو المر با زوال نو کرده نبس سفر بی شروع که چکره بعد مازیګر وخرا ورسید الته بخته شو ماسبخین مازیګر دواړه منځونه په مازیګر کې وکړل و اذا حانت له المغرب او کله بچ دی بن وخت ما خام راغې په کور کې په منځنه په کور دغه کې جمع بینها وبین العشاء ما خام ما خوستن دواړه به یو ذکر و اذا لم تحن او کله بچ په دی باندې وخت نو راغله دغه په کور کې نو رکبا سور بشو حتى اذا كانت العشاء جمع خوستن وخت براغې نظر خطب شما خستن کی فجمع بینهما یو زیوالی بیوکد دوار منز کی اگور دام صریح روایت تی ماسبخین مازیگر دوار ماسبخین کی شویدی یا مازیگر کی شویدی ماخام ماخستن دوار ماخام کی شویدی یا ماخستن کی اگور صریح صریح روایتو ندی حتی اذا کانت العشاء جمع خستن بشو نو نزل فجمع بینهما او بل روایت کدسی دی فی پروایت شافعی رحمه اللہ کی و اذا سار کلبی چه مزل کو مخک داغه چې المرزه یې لشي اخر الظهر مسبخین به روسته ک حتی یجمع بینها وبین العصر فی وقت العصر تر دې چې مسبخین او مازیګر دواړه به یوځای ک د مازیګر په وخت کې نو دا صریح دلیل شو دا صریح چې نبی صلی الله علیه وسلم مسبخین او مازیګر دواړه منځونه یا مسبخین کې کړی دي او یا مازیګر کې کړی دي دا روایت هم مسند احمد راوړی دی او دا روایت امام شافعی رحمه الله په خپل کتاب کې راوړی صحیح روایتونه دي او جمع تقدیم په کرال او تاخیر په کراغله نو دینه معلومیږي قول ابن حزم رحمه الله کمزورې دي چې ابن حزم رحمه الله جمع تاخیر مانی او جمع تقدیم نه مانی وای دي کې حدیث نشته او تاسو وکړه په دې روایتونو کې چې نبی صلی الله علیه وسلم دواړه قسمه جمع کړې دي جمع تقدیم هم کړی دا او جمع تاخیر هم کړی دا او دا صحیح روایتونه دي څلورم دلیل دی علماء سره حدیث د انس بن مالک رضی الله عنه افرمایي ان النبي صلی الله علیه وسلم کان اذا کان فی سفر نبي عليه السلام بچی کله په سفر کې و فزاغت الشمس قبل ان يرتحل او المربا مایل شو مخکې سفر شروع کولونه صلى الظهر والعصر جميعا د ماسبخین او مازیګر منځونه به یو ځای وکړل ګوره دا جمع تقدیم شو د ماسبخین او مازیګر منځونه دواړه ماسبخین کې کړی دي او زوال شوی دی و ان يرتحل او که سفر به کو قبل ان تزيغ الشمس مخکې دا غیش المر زوال کې مر راکوک شي جمع بينهما في اول العصر دوار منزنه باید مازیګر پاول کې جمع کړل جمع تقدیم حقيقي جمع تاخير حقيقي نه جمع سوري شولا او نه داد چې جمع تقدیم پکې نشته او تاخير پکې شته بلکې دواړه پکې دي به وي وکانه فعل ذلك في المغرب والعشاء
او نبی صلی الله علیه وسلم ممدغه کار کو په ما خام ما خوستن کیم. دا روایت امام طبرانی رحمه الله راوړی دی په وسط کې، او امام منذری والا صحیح ویلی دی، او دا سند چې د حسن سند دی ان شاء الله، لکه شیخ المانی رحمه الله مرتدسی نسبت کړی دی، نو دا قابل دی استدلال. پنځم دلیل دی علماء سره حدیث ته د عبد الله بن عمر رضی الله عنهما نافی رحمه الله دا شاگرد دی، هغه فرمایي وي ان ابن عمر كان اذا جد به السير عبد الله بن عمر شو چکل بده باندې سفر جلتی کولا، جمع بين المغرب والعشاء ما خام او ما خستن منځنه به دواړه یو ځای کړل، بعد ان يغيب الشفق پس دا غیج سرخی بډو بشوي وا، سرخی چډو بشي دا شفق چډو بشي، نو دا ما خستن وخت په اتفاق دا غیر بعد ما خستن شروع کیږي. نګور عبد الله بن عمر بده ما خام او د ما خستن منځنه د شفق نه بعد کول، ويقول او ويل بيبي ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان نبي عليه السلام جو اذا جد به السير كرب چاغي باندې بيډه کول مزل، جمع بين المغرب والعشاء دما خام او دما خستن منس کی به یو زیواله کو. ګره اواله په نبی عليه السلام باندې ورکړه، او پر روایت بخاری کې سره غری دي عن اسلم مولا عمر اسلم ننقل چې دا د عمر فاروق آزاد شوی غلام، قال دا وي كنت مع ابن عمر في طريق مكه ز د عبد الله بن عمر سره ما د مکی په لار کې، فبلغه هغه ته خبر او رسید د صفیه بنت ابي عبيد باركي چې دا سخت مریض ده، فاسرع السير مزل تیز ک حتى اذا كان بعد غروب الشفق چې د شفق د غروب نه بعد چې ما خستن داخل شو شفق او سرخیډو بشوله، دا غي نه بعد د سو اخرا او رسید ثم نزل خط شو فصلى المغرب والعتمه د ما خام او د ما خستن منځي وکړه، ثم جمع بينهما دوار منزونه یو ذکرل. نګور دی ځکه عبد الله بن عمر به دا کار کړی دی چې د ماخام ماخستن منزونه دوار ماخستن کی کړی دی، وقاله به فرمایل اني رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم ما نبي عليه السلام کتلې دی، كان اذا جد به السير کله بچا غي باندې بیره کوله مزل سفر به په غاړه او بیره بیوا اخر المغرب ماخام به رستک یعنی ماخستن ته، وجمع بينهما او د ماخام او د ماخستان منځ کې به یو زیواله کو نبی صلی الله علیه وسلم باندې کار کو. لګور دا دلیل دی په دې خبره باندې چې نبی صلی الله علیه وسلم نه جمع بین صلاتین نقل دا، جمع تاخیرم ته نقل دا لکه دې روایت کې، او مخکینو روایتونو کې جمع تقدیم ته نقل دا. دغه څه ډیر دلیل دی په دې باب کې، ډیر دلیل چې نبی صلی الله علیه وسلم جمع بین صلاتین کړی دا، او جمع تقدیم هم کړی دا، او جمع تاخیر هم کړی دا، او دې بارکه دلیل ډیر دی. په حناف کې عبد الحی رحمه الله وی د دې بارکه د خپل حناف علماء دا خبره نقل کوي چې هغه جمع تجمع سوری وی، او دې بارکه د بعضی علماء اقوال نقل کوي چې زمونږ حناف وی د سکار کوي چې جمع سوری ورته وی نبی وی، لیکن لا ادري وزنه پوي ګما ماذا يفعل بالروايات التي چې دا بس كيف اغه روایتونه باندې چې راغلي په دې کې صریحه بان الجمع كان بعد ذهاب الوقت چې جمع د وخت تګنه بعد شوی ده، صراحت اغه روایتونه چې د مسبخین نه بعد ان مازیګر کې جمع شوی ده، د ماخام نه بعد ان ماخستن کې جمع شوی ډیر روایتونه سره به داخل سکي، او به وی وهي مرویه فی صحیح البخاری وسنن ابي داود وصحیح مسلم، او دغه روایتونه نقل دی وی په بخاری کې په ابو داود کې په صحیح مسلم کې وغيرها من الكتب المعتمده، او په نور او کتابونو کې چې باغی اعتماد کېدلی شي على ما لا يخفى على من نظر فيها، اغه چا باندې د پټنه چا په دې کې سوچ کوي. نو وی ګور عبدالحی صاحب چې داخلك په اغه روایتونو کې سکی کوم روایتونو چې صریح نقل دي، او غیر معلومی کې جمع صریحی، نو عبدالحی رحمه الله وی چې دا جمع تقدیم او تاخیر ده، دا جمع حقیقی ده، او دا جمع چې سوری نه ده بلکې صحیح جمع ثابته ده، صحیح جمع نقل ده. ام دا قصی ویل په عمده رعایه کې چې جمع بین صلاتین دا جمع حقیقی ده، او روایتونه پکې صحیح راغلي دي. په دې دیوبندانو کې د اشرف علي صاحب چوالو اغه په دې باندې اقرار کړی دی، اغه وی چې بعضی احادیث وي په دې دلالت کوي چې جمع حقیقی ده، او وختي د خپل وخت کې جمع ده وي، اغه په دې باندې اقرار کړی دی، او تقریبا د ډیر سلف منګویل د اکثر سلف قول دی په دې کې، او د اکثر امت مذهب دی چې جمع بین صلاتین دا په سفر کې مرض کې آمدارنګ په باران کې دا جمع حقیقی ده، لکه سفر کې مخکې روایتونه ویل، او د باران باره کې وګورئ، د مرض باره کې وګورئ، حدیث د عبد الله بن عباس دی، عبد الله بن عباس فرمای رضی الله عنهما وجمع رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی علیہ السلام جمع وکړه بین الظهر والعصر، نماز مخینه او مازیګر په منځ کې،
دواړه یو ځای کړل. والمغرب والعشاء دما خام ما خستن پمنسکی بالمدینه مدینه کی من غیر خوف ولا مطر يرم نو بارانم نو. وكيع وي چې ما عبد الله بن عباس ته ویل چې دا کار وری وک هغه ویل چې الله يحرج امته دې لپاره چې امته په تکلیف کې واقع نشي او د امته امته په تکلیف کې وانه چي. نبی صلی الله علیه وسلم ګور په مدینه کې جمع بین صلاتین کړي دي یره نشته مرز نشته نمالمی دا یره نشته دي او باران نشته نمالمی کې دا چې یره راشي به په طریق الاولا کولې شي چې باران راشي به په طریق الاولا کولې شي. دا روایت مسلم راوړی دی, مسترد احمد راوړی, بهقی راوړی او دا صحیح روایت دی. شیخ الاسلام رحمه الله وی کنه چې د دې حدیث دا فهوا په دې باندې دلالت کوي چې جمع بین صلاتین د باران د خوف او د مرض په وخت کې خامخا کولې شي. همدارنګه نبی علیه السلام حمله بنت جحش ته د مرض په وخت کې خودلې او دا جمع بین صلاتین حمنی ته ویلو کستا وس کیږي ته دواړه منځونه یو ځای باندې کوه, هغه مریض و. همدارنګه د نافی نه نقل رحمه الله غوی چې عبد الله بن عمر چو كان اذا جمع الامراء بين المغرب والعشاء في المطر قلبت امامانو دما خام ودما خستن منك جمع كولا دوار منزنه بيوزي كول بباران كي جمع معهم ديبا موسرا كولا. نقول عبد الله بن عمر بدا خبول امامانو سر جمع بين سراتين كول بباران كي. ام دقسي درجاء بن حيوان نقل لي اغدنا فينا بختنا وقلت اي عبد الله بن عمر با جمع بين سراتين كول دخل كسرا بباران اشبكي اغيوه الاو. نګور ماری میګی دا چې جمع بین صلاتین دا د صحابه کرامونو نقل دا په مرض کې په باران کې په ټولو حالاتو کې. نو دې بار کې مسائل دا شو جمع بین صلاتین خو رسخت دی لیکن دا کول بهتر دی په سفر کې ځکه دې ته سنت ویل شوی دی او دا سنت عمل دی. دې نه نفرت کول دا د سنت نه نفرت کول دي, د حدیث نه نفرت کول دي, د شریعت د سماحت او د نرمۍ نه نفرت کول دي. بیا بل خبره دا چې مسافر جمع بین صلاتین کولی شي کدا په سفر باندې روان دي او کپ یوځه کې دمه کړی ده. مثلا مسافر په لار باندې روان دي ننګرهار نه کابل ته ځي, یوځه کې منظر او درې د التم جام بین صلاتین کولې شي یا نه ودریږي پر روانه کې مشکلات ودرې دي نشي او په گاډي کې مونږ کوي التم جام بین صلاتین کولې شي یا په یوځه کې په شپه راغله په هوټل کې په دیره کې د سفر په حالت کې التم کولې شي. لکه هم د قصې عمل نبی علی السلام کړی په تبوک کې په خپل خیمه کې و رؤوت د مسخره مازګر مونږ وک برته خیمه ته نه وته به د خیمه نه رؤوت ما خامہ خوشتنی وک برته به نه وته. نو نبی صلی الله علیه وسلم جمع بین صلاتین کړی د سفر باندې روان دی ام کړی دا او که پیوځي کی د سفر حالت کې دمه کوله ام کړی دا. همدارنګه نبی علیه السلام نه په حاضر کې کله کله به غیر د یری به غیر د مرز نم جمع نقل دا کچا د عمل کله کله وک ان شاء الله کولی شي. او په عرفات مزدلفه کې به دا قانون دی چې عرفات کې جمع تقدیم نه فقط او مزدلفه کې فقط جمع تاخير ده, دا سنت عمل دي. جمع بين صلاتين کې بدا قانوني چې اول بد ماسپخين مونږ کې بد مازيګر ولو کو دواړه مازيګر کې ولو کو دواړه ماسپخين کې اول بد ماخام مونږ کې بد ماخستن ولو کو دواړه ماخام کې ولو کو دواړه ماخستن کې. وسره دا مسره ظاهر کې چول پکار دي چې جمع بين صلاتين کې پر لپسيواله ضرور نه دي, منځ کې لګ وقفه کول جایز دي. نبي صلى الله عليه وسلم صحابه کرام دې کې وقفه کړی ده. صحابه کرام وی چې موږ د نبی علیه السلام سره ود ما خام منځ وک به خلک صلی الله علیه وسلم نه خطا کړل به د ما خستن منځ وک. د صحابه کرام د منځ کې خوراک کړي د ما خام منځ کړي دي به منځ کې خوراک کړي دي به د ما خستن منځ کړي. نو معلومی کی دا چې جمع بین صلاتین کی په دې کې پر لپسیواله ضرور نه دي, منځ کې لک اسکار کول لګ دمه کول دا بالکل کول شي او دا ثابت عمل دی. سفر کله چې سړی په باران کې په کور کې جمع بین صلاتین کوي ایا سنت به سره کوي او کنه به کوي؟ نمک تخبر دا راجه حمالی میګه چې سنت به کوي ځکه چې کله څوک خپل کور کې مونږ کوي دا خو حالت د حاضر دی. نو د کور د منځونو اصلي حالت دا دی چې دا به په خپل وخت باندې منځونه کولی شي او کامل به کولی به قصر نه کیږي کامل به کولی شي. اوس په کور کې د باران د وجنه او یا د یاره د وجنه خو جمع بین صلاتین ثابته شوله په دلیل لیکن قصر خو ثابت نه دی او دا ترک سنت دا د قصر جز دی. نه په لهذا دا موږ ته غوره ښکاره کیږي چې څوک په خپل کور کلی کې په بارانونو کې یا په سخت هواګانو کې یا د بل مشکل د وجه نه جمع بین صلاتین کوي نو لکه څنګه چې قصر نه کوي بلکې پوره مونځ کوي نو سنت به هم ورسره کوي سنت به نه پرېږدي. او کله چې چا جمع بین صلاتین کول د ماښام ماخوستن په منځ کې مثلا په سفر کې دی یا په باران کې دی نو که ماښام کې دواړه کول نو ویتر په دې وخت کې نه کوي ځکه ویتر مستقل مونځ دی او به وروسته شپه کې کوي. او که چېرته ماښام ماخوستن
دوار منزره ماخستان کې کول به خو تر موسره کول شي. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. غور كافر انت فكر خراب والغاري غور كافر انت فكر خراب والغاري شپاورز کوشش کرستا د دین برباد والغاري شپاورز کوشش کرستا د دین برباد والغاري تهم غیرت وکړه لکن پس دشتر کوا سم صف عمل کل اله امر بالمعروف مسلم عليه لم منكر كوا سم صف عمل كل الى د پیغمبر كوا سم صف عمل كل الى د پیغمبر كوا.